نظم او د وخت مدیریت. نظم چې د وخت په مدیریت کې څومره مهم دی، ښایي د ژوند په بله برخه کې به دومره مهم نه وي. د وخت مدیریت هغه اصل دی چې تر ډیره ستاسو د ژوند کیفیت ترې څرګندیږي. پیټر ډراکر ویلي، تاسو وخت نشئ مدیریت کولی، یوازې خپل ځان مدیریت کولی شئ. د وخت مدیریت اصلا د ژوند مدیریت، فردي مدیریت او د ځان مدیریت دی. دا د وخت او حالاتو مدیریت نه دی. وخت تیریږي، ساتلی نشو. وخت نه چیرته وړل کیږي او نه بل څه کار ورسره کیږي. وخت یو ځل وي، یو ځل چې لاړ او تیر شو بیرته نه راګرځي. او وروستی دا چې وخت اړین دی، خصوصا د هر ډول لاسته راوړنو لپاره. هره لاسته راوړنه، هره پایله او هره بریا وخت غواړي. وخت نه ساتل کیږي. حقیقت دا دی چې تاسو وخت نشئ ساتلی، یوازې په بېلابېلو شیانو یې تیرولی شئ. یوازې دومره کولی شئ چې د بې ارزښته شیانو پر ځای پر ارزښتمنو شیانو تیر کړئ. همدا د بریالیتوب کلي ده او فردي نظم هم ډیر پکې مهم دی. د وخت مدیریت اصلا د چارو او کارونو د ترتیبولو وړتیا ده. که تاسو وخت ته په کتو فردي نظم رامنځته کړئ، نو دا پریکړه کولی شئ چې کوم کار لومړی، کوم دویم، کوم دریم او کوم کار بیخي ونه کړئ. تاکنه ستاسو په لاس کې ده. زنډول او وروسته کول د ډیرو خلکو د بریالیتوب مخه نیسي، او په دې دواړو برلاسي کیدل قوي فردي نظم غواړي. یو ورځ یوه هندي راته وویل، زنډ د ارمانونو غل دی. د پارېټو د شل او اتیا قانون وایي چې تاسو اتیا سلنه پایلې له شل سلنه کارونو ترلاسه کوئ. دا په دې معنا ده چې تاسو اتیا سلنه نور کار کوئ له هغه شل سلنه لاسته راوړنې لرئ. په راتلونکي ویدو به دا ووایو چې د خپل کار اصلي ارزښت څنګه ومومئ.